الله عليه وسلم نهى عن الخصب ذکر نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خزف نه منع کړی دا وقال او فرمایلی دی چې انه لا یصاد به صید اسی چې تسرک تکانی ولی پدې تخکار کوي خکار خو پدې نه کیږي ولا ينک به عدو او پدې دشمنم نه زخمی کیږي ولکنها ک تکسر السن لیکن داستا کانه د چا په غاخ ولګیږي د غاخ مات کی وتفقع العين او کله د غستر ګوباسي درنګ د هوای دزیم دی دا پدې کې داخل دی یو سړی مست دی هوای ډز کی چې پنشیر فتح شو یا فلان فتح شو نو پدې ډزو کې دې څه فائدہ ده آیا ته پدې خکار کوي او کته پدې باندې دشمن زخمی کوي دا ډز دی په یو ماشوم لګیږي په یو ځوان په یو بوډا لګیږي هغه شهیدای زخمی کوي بیت المال کې مصرف دی نو دا فضول ډز ته څه ضرورت ته چتی کوي ولکنها قد تکسر السن وتفقع العين دا چا غاخ ماتي دا چا سترګ وباسي نو دا هوای ډز هم پدې حکم کوي لکه خزف چی دا د خزف په باره کې دا حدیث دی خزف خلا کمزور شه دی هوای ډز خو د دینه قوی ده کنه وعن ابي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا مر احدكم في مسجدنا وفي سوقنا دارنګ دی ودونو کې چډزی کی دی ودونو کې دزم په دې حکم کې دی په ودونو کې دزو کې څه فائدہ ده آیا په دې خکار کوي او که په دې دشمن زخمی کوي نه دا ودونو دزم په یو مسلمان لګیږي زخمی کوي یا شهیدای وعن ابي هريره وعن ابي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا مر احدكم في مسجدنا وفي سوقنا چکل تیریږي او تاسو زمو په مسجد کې یا زمو په